السلام علیکم ملګرو، دا د اجراګانو یو پروګرام شوی دی چې خوا کې تاسو له جمعات هم ښکاري، د جمعات مناره هم ښکاري، مخامخ کلمه هم دی، ویډیو کې به تاسو له ښکاره شي. جی اصل کې دا پروګرام چې د اجراګانو دا کم شوی یا د جمعات حدود کې شوی دی یا جمعات نه بهر حجره ده، هغې کې دا پروګرام شوی. په دې باندې ډسکشن کوو. ډېرو زیاتو ملګرو دا ویډیو مال راولېږله او ډېر زیات په سوشل میډیا باندې هم خوره شوې ده، او خلک وایي چې الله پاک غضب به خامخا ضرور راځي چې داسې قسم حرکات کېږي. په دې باندې هم ډیټیل ډسکشن کوو. ډېر ملګري وایي د پېښور سره مطلب کوهاټ روډ باندې دغه علاقه باندې دا ویډیو مطلب دا پروګرام شوی دی یا پېښور کې، یعنی هاو چې هر ځای دا پروګرام شوی دی. زما د ویډیو مقصد دا دی ګوره چې خدای پاک هر ځای موجود دی. خدای پاک په جومات کې هم دی، خدای پاک په میخانه کې هم دی، خدای پاک د ډمانو ځای کې هم دی، خدای پاک هر ځای کې موجود دی. ګناه چې ته هر ځای کې هغه خدای پاک ویني. جی خو مونږ بیا الله پاک انسانان پیدا کړي او مونږ اشرف المخلوقات، مونږ د الله پاک پوهه را کړې ده. جی نو بیا چې داسې یو پروګرام کېږي، د جاګانو یو ډانس پروګرام کېږي، میوزیک وي او هغه د جومات خوا کې کېږي، نو دا زموږ معاشرې سره او زموږ دین سره مطلب دا خبره نه ښایي. دا مونږ الله پاک پوهه را کړې، اشرف المخلوقات مونږ الله پاک پدې پیدا کړو چې مونږ خو بده کې فرق وکړو. جی نو دا پروګرام چې هر چا کړی دی، مالا پته نشته، اسلم را نشته چې دا کم ځای کې شوی، کم کلی کې شوی، یا چا کړی دی. باره کې زه ډسکشن نه کوم چې هر چا کړی دی، الله پاک ته ټول له هدایت را. دا پروګرامونه هر ځای کې هر ودونو کې کیږي. جی خو بیا موږ د ما د ویډیو مقصد صرف دا چې پهلا خدا سه قسم پروګرام او جوړول پکار دي نه چې هغه زموږ د دین خلاف وي، هغه بیا د موږ معاشره خلاف هم وي. لکه دا سه قسم پروګرام زموږ معاشره هم نه مني، دین خوال لري، زموږ د دین خلاف موږ روان یو. جی بیا معاشره هم نه مني، بیا ته ولا یو داسې یو ټاکي چې هغه بیا مطلب د خلکو د عبادت زی ویل، ته خلک عبادت لراځي. جی تاسو لخر جمعه سره خو اصل کې خبره دا چې جمعه سره خو کې به سه علاقې داسې اوس هم چې سره جمعه سره خو کې حجره هم وي. هغه حجره صرف د غم خادل د پاره استعمالیږي، خو داسې قسم پروګرامات د پاره نه. یو غم شي کې دعا کیږي، درې مکیږي، خیرات وغیرہ کیږي، نو دغه د پاره غو حجره استعمالیږي. خادل د پاره هم استعمالیږي، خو داسې قسم پروګرام د پاره نه چې د جمعات منارې هم ښکاری، چې د تعالی خاص افاخ کاری چې دا جمعات ته اور ور سره ډیر مرګری وي چې د جمعات په سهن کې تو مخته تو بنا اوذ بالله دا پروګرام شوی نه. د جمعات په سهن کې بنی شوی دا شو ارم چې دا جمعات سره خوا کې حجره دای کې دا پروګرام شوی دی. خو نو کول په کار دی چې جمعات سره خوا کې حجره هم وي، داسې قسم پروګرام، داسې قسم ګیدرینګ. او دې ګناه کې مونږ ټول ملوث یو. جو بیا چې دغه پروګرام چا جوړ کړی دی او بیا چا زه ټاکلی دی چې دې ځکه بوکو بیا دغه پروګرام لکم خلک ناشتي، نو غوی له هم پکارو چې اټلیست منی کړو د غزینه چې دې ځکه کم اس کم دا پروګرام نه دی کول پکار، ځکه دا زموږ عبادتګاه ده. او بیا داسې قسم ویډیو څنګه چې دا پر سوشل میډیا باندې خورا شوی، څوک پیو قسم سره خبرې کوي، څوک په بل قسم خبرې کوي. مونږ خو لکه مطلب مونږ مسلمانانو کې بیا سپیشلی پاکستانیانو کې او با پښتنو کې مونږ کې دا چل دی چې مونږ نیگیټیو پوینټ ډیر زر راو چتاو. یو سړی که 50 ښه کارونه کوي نو هغه مونږ نستای هو، کو یو غلط کار وکړو نو مونږ راغه 50 ښه کارونه پاغه یو غلط کار باندې هغه ټول هر څه مونږ ولا خراب تراب کوجي. نو زما د ویډیو مقصد صرف دا وجي چې پروګرام پهلا په کار نو که کول مونږ بیا مو داسې زی ټاکل او کم اس کم چې جمعه د مناره د جمعه د کلمې پکې کم اس کم نخ کاری دیجی. او په دې باندې په دې وجه باندې په دې ویډیو باندې هم ډیر خلک تنقید کوي. نو نو په کار جی ډیر مرګونو رو لګل چې ډیسکشن دا ښکارا خبره ده زمونږ د مذهب خلاف دمي ګډول اجراګان دا خپل لري زمونږ د اسلام زمونږ مذهب چې کوم دغه خلاف دی. او بیا چې مونږ ولدا سه زیو ټاکو چې هغه ځکه مطلب ټوټلی اگینست دی دا یو شاړو غونټ ویډیو د ویډیو کتلو زیاته مننه. جی والسلام.